ما نستري كده ده كده سب نظم می لیکلی دی عنوان یې مزدور ارشاد ارشاد یو ډیر بے وسا او بے سوک مزدور چې دیاره نستړی کور ته راشي ماشوم لور په منډه منډه ورشي د پلار د ګرانو خپو نغې ګټه وکړي دغه بے وسا دغه ستړی مزدور دغه ماشوم کړي سینې ته جوخته په زړه کې غلی شانتي سوچ وکړي کاش چې دی لور لمې بنګړي راوړی وي دغه منظر یې لا په سترګو کې وي چې کور ودان پرې آواز وکړي زما خبره درنه هېره شوه څه ما درته نه وي چې غوړې ختم دي په هم کې هم منګکان منډې وخي د ګاونډیانو نه په جام راخلو دغه بې وسه دغه ستړی مزدور د خپلې لور په ارمان خپې کېږدي نو کور ودانې له نږدې ورشي ورته سړې په مایوسي ووایي په دې پنځه سوه ته څه سره وړم ټیک ته په دې بله بازار د غوړو یو وړه غونتې ګوتۍ راوړم د دوکاندار هم قرضدار یم ممکنه نه ده که نور قرض راکړي دوی لا په دې خبرو بحث کوي چې په کټ کې یو ناروغه بچي ډېره په سخته یو غوښتنه کوي بابا د ما غوښې ته زړه شوی دی دغه بې وسه دغه ستړی مزدور د کور ودانې نه تپوس کوي خوښه دی نه چې په دې پیسو مونږ څلور واڼه څه داسې وخورو چې نه بنګړو ته ضرورت راشي نه څوک وړه هر وخت په سوال غواړي نه څوک د غوښې ارماني پاتې شي نه څوک مزدور په غرمو ځان وژني زما مطلب باندې جوړ پوهه نه شوې په دې پیسو باندې به زخر راوړو سترګې به پټې کړو او به یې خورو هلته به خپل الله ته سوال وکړو زما د قام د دروژن حکمران چې د ګرانې په اور کې مونږ سیزي نو ښه به دا وي چې مونږ زخر وخورو نو ښه به دا وي چې مونږ زخر وخورو مننه درمان صاحب ما درې سترګې راډکې کړې